دوی دغه داوی خامخا کړی وی چې موږ به خلکو لا روزګار ورکو وستي روزګار اخلي څه بوای تاسو المیا دادا چې کله بهر ملک ترقی کوي نو مونگا چھ جب دا پی ٹی آئی خبر قوم چاہ اپوزیشن کی وی نہ دا باہر ملکنو بھی آ ڈیر صفت کہی چھ جی باہر ملکنوں کے دا ترقی لگیا دا باہر ملکنوں کے دا ترقی لگیا دا اس چھ کلا دا پاکستان حالات دا دئی دا خپل علا سا بچو نو اس دئی بیا دا باہر ملکنو لگیا دی اگزامپلس ور کہی چھ جی پا باہر ملکنوں کے دا سی دی پا باہر ملکنوں کے دا سی دی ارشاد صاحب دا کووڈ پورا دنیا کی دے زیور سر ایگری کے گم خو پاکستان کے کمپیریٹیولی زمون کے سیز بکول دا دیرا کنٹرول شوال نو مونگ سرا اگا جسٹیفیکیشن نہ جڑی گی چی دا کووڈ وجہ نہ دا کووڈ کلا نہ دے دا دے دغا بریک آؤٹ پا پاکستان کے دا دغے کال فیب نہ شروع شوے دے پا 26 فیبرری مان دے فرسٹ کیس رپورٹ شوے وہ اگے نہ مخ کے دے چی دی پا مائنس کی تلی دی زمونگ چی گروت کم دے اگا پا مائنس کی تلے دے نو اگے نہ مخ کے بدے سے جواز ورکی اور آیا پا دا کووڈ کے دا پورا دنیا کاروبار دا پورا دنیا نظام آیا بن شوالو دا خو بالکل یو دا سی جسٹیفیکیشن دے لکا میر تا چی گوتا اونی سی اور روئی چی ناش پدا دا خبری دا دی بالکل نکی ولی چی دی اغا تبدیلی سرکار دی چی چاویلیو چی زبا فرسٹ ہنڈرڈ ڈیز کے دا پاکستان نقشہ بدل کم مونگ تا اغا فرسٹ ہنڈرڈ ڈیز او خواہی چی اغا تا سونا ولی مس شوالے کووڈ خو دیر بات کی راغلے دے تا سونا گروت ریٹ ولی پو مائنس کے لارلو پاتش والا خبرہ دی کانٹریکٹس تا سونا جی دل تکی تقریباً ٹول این جی اوز ہم لارل گلوبل فنڈ ہم لارل خبر دسی چی کلا تاسو کانٹریکٹ کوئی نو پو کانٹریکٹ کی شک وی چی یا بزا تاسو پری دم امپلائر یا کا امپلائی پری دی نو میاش دوے آگے کے ورکڑی کی گی دا ٹول صورتحال وی تاسو ایک دم سنگا آگا کانٹریکٹ ملازمین چی دی او باسے پسلام آباد کی زمونگا دا زنانا خوئن دی چی کمی دی پر رڈونو چی التکی پرتی دی ہیلت ورکر آگے مسئلہ شکر دیلا حل شوا آگے مسئلہ حل شوالا سلور پنزر رزے آگے دے یخنائی کے پر روڈ مان دے دا زمونگ دا پشتو بلکہ دا پاکستان دا مشرق کلتور خلاف دا زمونگ دا ریلیجن خلاف خبر ادا جس تاسو مین دی خوین دی دغه رنگ روډونو مان دی پرتیوی نو ریاست مدینہ کې داس یو مثال هم نه ملاوی کی آی ایم سوری ولی زمون خوین دی مین دی الته کې داس الته پرتیوی چغه سورې والے اور صرف خبر شوی دا دا غی کار نه دی شوی نن دل تک د پاکستان ریډیو یا نور محکمه چې کمی دی اینا خلق تاسو وبا سے تاسو خو وی چې زب یو کروڑ نوکریاں نه ورکوما الریډی استاس په دغه ټینیور کې د یو کروڑ نه سیوا خلق بے روزګار شول پلس دا ور سره ایڈیشنل شوال ما دا وایا چې آیا دا خلک به عدالتونو ته ځي.